دی خور سوال کړی دی چې زه بهر ملکونو کې اوسېږم، د انګریزانو ملکونو کې، او زما پلار په ما باندې زور زبردستی کوي چې ته به پلاني ځي ته کار لځې، او په هغه ځي کې نارینه او زنانه یو ځای کار کوي، نو دې ځای کې د پلار خبره منل لازم دی او که نه؟ الجواب، په داسې ځای کې کار کول د زنانه دپاره او د نارینه دپاره چې هغې کې اختلاط وي، نو اکثر په دې کې سړی په حرامو کې واقع کیږي. اختلاط دې ته وایي چې ګډون پکې د نارینه او د زنانه، یا به دې نظر لګي په پردۍ زنانه، یا به د زنانه نظر لګي په نارینه باندې، او یا به په منځ کې دوی په سځي کې جدا کیږي. کیدای شي لفټ کې بره خیږي ښځه او سړی جدا شي، کیدای شي دفتر کې کمره کې دننه یوازې ناسي، او یا به زړه یو طرف ته مایله شي، یا به په بل څه ناروا کار کې واقع شي. نو ځکه علماو فتوا ورکړې ده چې په داسې ځایونو کې کار کول د هغې نه ځان ساتل پکار دي. اختلاط د سړو او د نارینه د سړو او د زنانو په منځ کې، که هغه په سکولونو کې دی، او که هغه د کار په ځای کې دی، او که هغه په هسپتال کې راځي، او که هغه په یونیورسټیانو کې راځي، او که په هر ځای کې راځي، دا داسې ځایونه دي چې دلته فتنې خورېږي او د دې ځای نه فتنې نشر کیږي. نو نه دي جایز یو زنانه دپاره چې هغه داسې ځای کې کار وکړي، زنانه دپاره نه دي جایز چې هغه په داسې ځای کې کار وکړي چې هلته اختلاط وي د څه د نارینه وو او د زنانه. نو چې نه دي جایز، نو بیا پلار له نه دي جایز چې په لور باندې زور زبردستی وکړي چې ته به هلته کار کړي، او که چېرته به زور زبردستی وکړي نو د دې پلار خبره منل نه دي لازم. ولې نه دي لازم؟ ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، د مخلوق خبره به نه منلی کیږي د خالق په نافرمانۍ کې. او د لور لم په کار دی چې د پلار پوه کړي په طریقه باندې، او هغه ته ووایي چې وګوره دلته اختلاط دی، او سړی او زنانه ګډوډ دي، د دې نه دا نقصانات پیدا کیږي، دا نقصانات پیدا کیږي په ښایسته طریقې سره، ځکه چې پلار دی. والله اعلم.